بسم الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون. ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. بگنی درس کی اللہ تعالی دو آدم اولاد تا پکرات مراتو بار بار دا وینا کڑی دا چگورے ستا سود بابا دشمن رومو ستا سود نیا والی زوجک دا آدم علیہ السلام دا بی بی دشمن رومو دا آدم علیہ السلام رومو ظاہر خبر دا دا پلار نک دشمن دا حساس گنل پکاری نو اولاد تا اللہ تعالی وی یبنی یبنی آدم اے دا آدم اولاد تاسو دا شیطان وسوسو کرانا شی او سوکراشی وسوسو کنو دا خپل ذان نقصان بہو کی او بیو فرمائل ومن نعمرون نکسو فی الخلق. انسان دو خوراک تعبیر نشکولے دسکاک نشکولے جاڑی ابتدا کی کبوگی خوگی گی نوم جاڑی او کبستر کے دردی نوم جاڑی اکپیو تے ضرورت شنو ہم جاڑی اکپگیڑے دردی نو ہم جاڑی مورتا دا پتن لگی چیدتا تکلیف سرے بیا اللہ تعالی رفتا رفتا دل قوتی گویائی ورکی نو دے دا سیال تو رسی دیڑو وینا چی او زمانہ کی زم آشو اندامونہ میں کمزوری ہو دماغ و قوت و طاقت میں نون نکسو فی الخلق
اندامونو کی کمزوری راشی دا انقلاب تا اشاره دا چه انسان بانی دیر لوی انقلابات را دی لہذا د معاینی او د مشاهدین نظر چې ساتینو د دې خپل وجود نه هم د خدای پیجن دی کافرانو به د قرآن متعلق وی وی دا قرآن شعر دی رسول الله صلی الله علیه وسلم به چې کلواس کو د خدای کتاب به بیانو د خلکو د اړولو د پاره به کافرانو مختلفې فتوی لګولي کله به خلکو ته ویوي دا کاهن دی کاهن نجومي ته ویلې کېږي ترویتی چې د غیب خبرې کوي لہذا وی دا کاهن دی وی دې داسې خبرې کوي چې مونږ ته پته نشته اکل به و تم مجنون وی لیوانه دی ویدا اکل به و تساهر وی وی دی جادوگر دی چې معجزه به پیچ کړه شق القمر چوک اوس کومه د ټوکړې شو لړومبه ابو الحکم دته به ابو الحکم وی دی ابو جهل تا د فیصلو پلا سلوټونو کې بده فیصله راوندول دی ابو جهل نړومبه ابو جهل وی وی سحر مستمر دا ګورې جاری جادو دی دی باندې دوه کونه کوي او کله به چې د فصاحت او د بلاغت نه ډک کلام وي قران خو ټول فصاحت او بلاغت دی فصاحت دی ته ویل کیږي چې اوریدونکو باندې اثر کوي بلاغت دی ته وایي چې اوریدونکو باندې اثر وکي او فصاحت دی ته وایي چې دې وسړي ذهن ته فوراً خبره پوشي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم له الله تعالی دا دواړه ورکړو نو چې خبرې به کولې نو هغه به عقل اغستی خلقو بولا دماغو کی زائے ورکو او خلقو بانے معاثروں کی دو نبیا با دیوی وی دا شاعر دیوی لکسن چی شاعر شعر و شاعری کئی او پا مشاعرہ کی دا خلقو دماغو تا خبری کو دیگی خلق واوا کئی او اثری په خلقو بانی نو دی قرآن تا شعر وی او پیغمبر تا شاعر وی اللہ تعالی ردو کو ما دل دا شعر تربیت وی ورکڑے دیر شعر تربیت وڑیا بای او سڑے دا شاعر زوی پورنے آیا بے دا شعر و شاعرائی تربیت حاصل کرے د دې لپاره مستقل کتابونه دي محیط الدائره زموږ په دې درس نظامی کې یو کتاب لولول کېږي متن الکافی وته وي هغه د اشعار باندې کار کوي د کرنګي نور د سډیر کتابونه دي چې شعر او شاعرۍ سره تعلق ساتي نو اللہ تعالیٰ فرمائن دی پیغمبر بانے خو ما وہی نا دے لکڑی دا لیکن شیر میں وطا نا دے پولی اب پیغمبر سر شیرونا خائیگیونا داغی و جدادا چی شیر و شاعرائی کی خود تخیلی وهمی شاعر دا وهم او دا تخیل او دا خیالات و آسان روان نکڑی قرآن مجید کی اللہ تعالیٰ فرمائن وَشُعَرَاوُ يَتَّبِعُمُ الْغَاوُونَ دی شاعرانو تا مشارک سوک ناس دی خود اگا گمراہان خلق و تناس دی وَفِي كُلِّ وَادِ أَلَمْ تَرَ أَنَّهُ فِي كُلِّ وَادِ يَهِيمُونَ ادا شاعران دا خیالاتو پا وادائی کی
اس پس غلی خیالی پولو نئی حقیقت سنی ہاں استثناشتے باد شاعران خب کیومی کو اغسلو کی دو نمیلاوی گی کنینو چی شعر و شاعری و بور اکثر خلق گمراہ کڑی خلق کوئی پلنکی سیب داویلی آسو چپو دری اپلنکی سیب داویلی دی او کلا کلا یو غلط شعر منصوب کی یو خی انسان تا وی رحمان بابا وی خولی مخت پا کتو کی گناہ نیچ دے کہ پدرکی دے سغیب نوی رحمانا الانکی رحمان بابا را دینا ندے خبر چی دا رحمان بابا ویلے دے گی لہذا بادی ہاں نو مستثنا پکی لیکن اکثر دا دیو جینا یو فارسی یو شاعر وی وی پیچ در شعر وی چی پا شعر و شاعرائی کی خوانناکی با علی چی چو اگزبی اوست چی پای کی دیر دروگی چی سور دیر پا کی دروگی شعر و شاعرائی کی نو دا آغا شعر شاعری خلق وقی اللہ تعالیٰ فرمائل ما دی پیغمبر لدے شعر تربیت نرے ورکڑے وما یم بغی لا او ند دد پار مناسب او خائی چی دے دی شعرون ہوئی دکا چا سکا چی قرآن نو اغا سکا دی شعرون مکنی دکا قرآن پک پلا دمرا تفصیلی کتاب دے چی شعر و شاعرائی تا پدی کی ضرورت نرا دی مور بی بینا تپوسو شو چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بواس کی سا اشعار بھی و اشعار بے خخول ہو کنا وی حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ دا شاعر تیر شوی دی شاعر اسلام دے اسلام دا پارا کئی او سڑے شاعری کئی نو دا با ممدوحومی او جائز بومشی او کل کل سڑے دا غلط نظریو ترجمانی اشعر و شاعرائی کی خلق گمراہ گئی دا خطرناک خبر دا مجھے کل با کافرانو تا دا کافرانو دا طرفنا با اشعارو ویلے شوئے نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با حسان تویوی تڑوان دی شدیل شعرونو کی جواب ورکا نو کخپل شعرون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لورتل نو بیا بے پخپل جواب کو اداب و تویوی ہمتو کتو حضرت جبریل بستا مدد کئی مؤید بدی لہذا تو محنت و خواری کو دیل اشعارو کی جواب ورکا تو پیغمبر علیہ السلام مدحبیم کولا آسان سے بار صورت استثناء پار میدان کی اپشیر و شاعرے کی اکثر خیالی تخیلات بنیادینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شیر ویلے دے او کنمور بی بی نتا پوسو شو وی او کل کل بید عبداللہ ابن رواحا شاروی دا یو صحابی ہو صحابو کی شاعرانو وی کم شیر بے وی وی عبداللہ ابن رواحا یو شیر ویلے دے لولا اللہ ما اقتدینا ولا تصدقنا ولا صلینا وی شکر دے چی اللہ تعالیٰ شتے ادا اللہ تعالیٰ ہدایت مند دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پزری سرون تو پر آئے راس بانے رانو کنی نبا من کی جانی قربانی با و نبا مانی قربانی با نو نبا مودا اللہ تعالیٰ پا مردائی کی خپل زان سترے کو او نبا مودا اللہ پا مردائی کی خپل مال ورکو نوی دا اللہ مہربانی دا پا واسطہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرا او جاہلیت کی او شاعر کرشو دا آگای او شیر بے لوی دا شیر بے موی چھے یاتی کبیل اخباری من لم تزوی دی ستبدی لکل ایام ما کنت جاہلا پا خواہ زمانہ کی
دا خبره را رسیدل دا بډیر ګران کار اوس کو د نیټ او د موبایل زمانہ دا بلستن کی خبره گی چې بلګی ده کدا چلو شو په خوا با خلکو د خبرې دو طریقه دا وا چې وسړې به لګو وی بلګی زه تلړ شنو غل بیا سوم ورکو او تزود دلارې تو خبه ولوم ورکول خوراک زکه سفر به وګدو لذي شدا شعر و یاتی قبل اخبار تا تا داسې خبرې بیانې کی ملم تو زویری چتا غتل لس تو خخو نه دا ورکړي ستوم دی لکل ایام اداسې خبرې د تکي چتی تتی جاهل وی ما کون تا جاهلن مقصد دا دی چې دا شعر به وي رسول الله صلی الله علیه وسلم نو چې کوم خشیر نو کشیر ویل شي دا سن روان دی خو له دا ته شعر او شاعرۍ ته کار ویل پزای د دې چې سړی دماغ قران نه ورګي دا ډیر لوی خبره ده پزای د شعر او شاعرۍ ذکر اللہ تعالیٰ فرمائل وما علمنا الشعر دلمن د شعر تعلیم نه دی ورکړي وما يم بغيله او نو مناسب دي د پیغمبر د پاره شعر او شاعری دی خدا الله وای بیانې امام شافعی وای چې لولا العلماء الشعر لولا العلماء الشعر امام شافعی خبره کړی دا وی کچری اشعار د علماء سره مناسب لګیدې لکنت اليوم افصح من لبید نو زبد لبید د عربو د شاعر نه غټ شاعرو لہذا باد توقو کی پزید دی چې شری شعر او شاعرای له توجه ورګی د خدای کتاب له توجه ورګی نو د پیغمبر علی السلام بارک وی الله تعالی و ما علمنا و شعر موږ د پیغمبر له شعر تعلیم او تربیت تر ورکړي و ما يم بغي او نه خایګي د پارا شعرونه او دا قران ته چې تاسو شعر وای نو شعر او په قران کې خود اسمکه اسمان فرق دی شعر او شاعری تخیلات دی او قران معجزه ده ان هو الا ذکر دا قران یو یاداشت دی نصیحت دی ان هو د پیغمبر دا خبرې نه دی مگر ذکر دی دا خجوان بدلی زړه د انسان بدلی و قران مبین او قران ښکارا دی شعر او شاعری خو بنیاد نی د شاعر خپل تخیلاتی که دماغ او فکر پاکو نو پاک شعرونه وای او که دماغ او فکر سترنو گندو نو غلط اشعار وای زکه دا یو قانون دی ال عنایه ترشح ما فی لوخی کی جسین و بسغت ہوئی نو که گندو بی پکی نو گندتی نتوئی گی او که سپای نو سپا او دا قرآن دا چا دا پارا دی لیون دیرا دید پر پیغمبر چې تو ویری چې ویری دا پیغمبر د قران په ذریعه سره من کان حیان هغه څوک چې ژوند دی نو هر سره ژوند دی مؤمنون ژوند دی ا کافرون ژوند دی نو د حیان نه مراد شاه عبد القادر دهلوی وای چې زړی ژوند دی بنیادی خبره ده مړ زړه نه یریږي الله تعالی دې زمونږ استا سوزړونه مړاینا وادي زړونه مړشي دا زړه څه سره مړیږي د دې ګناونو سره تور داغ پیولېږي بیا به تور داغ ولګي چې توبه نو باسي د تور داغ او د دې یو پټ پیراچی نو دا زړه دنه نګیر کی د پاسانا قران مجید کې دي تغیشابه وای یو پردا او خول پیراشي بددا سې زړه بیا مړی تاسو یې کینو کوي کار سه ویلې کېږي نو ویلې کېږي باندې لیون دې را دې د پاره
چې ویری دا پیغمبر من هر هغه ناری نه زنانا کان حیان چې ژوندې دی رداو ويحق القول على الكافرين او دې د پاره چې ثابت شي وینا کافرانو کافر به بیا دا نه وي چې مونږ ته چا سویل نو ا قران نو بیان کړي تر قیامت تر سبا پورې با قیامت بیانېږي دا قران بیانېږي نو لہذا د بنوم د کافرانو رکا دا چې مونږ خبر نو اولم يروا ان خلقنا لهم الله وی ګوري دا قران منل او پیغمبر منل ازما اقرار د الوهیت او د خدای توب کول دا خور دې باندې سيزونو نو تاسو معلومول شول که یو سړی ځان تنو پوری نو تاسو ګوري الله وی ما ساروی پیدا کړی دي اوس چې ساروی الله تعالی پیدا کړی دي مم معاملات ای دینا د سارو په پیدایښت کې زمونږ سو ډیوټی شته دا زمونږ اختیار کې دي چې دا سروې د مؤنث راړي یا سروې د مذکر راړي یا سروې د خو بچې راړي یا خراب دا خدای الله په فیصلو باندې نو سره د دینا چې سروې الله تعالی پیدا کړي نو د غیر الله په نوم باندې ولې ذبح کیږي ا د غیر الله په نوم باندې ولې خیرات کیږي د الله په نوم باندې ولې د خیرات کوي د دې وجه نه الله تعالی وایي د امام مالکان جوړ کړی دي قوم لا مالکو پیدا کړی سيزونه ما دي ا مالکان می د انسانان جوړ کړو دې نه کې یو بنیادی خبره ده قابل غور ده دې وخت کې انسان چې سوچ کوي یو څو نظام دی یو سرمایه‌دارانه نظام دی دا هم د قرآن نه نسل خلاف دی یو سوشلزم کمیونیزم نظام دی دا هم د قرآن نه نسل خلاف دی سرمایه دار خلک کوئی سرمایه اصل ده ازمون پښتو کې هم وایي چې پیسه ده څه کوي کنه پیسې پسې پیسه را دي دا د سرمایه دارانه نظریه ده وایي پیسه اصل ده بنیادی سرمایه ده سوشلزم او کمیونیزم عقیده ده وایي اصل چې محنت دی عمده که وجه ده د مزدور ده پر هغه یو مستقل یونین جوړی چې د مزدور حقوقو ده پر آواز ورکوي لہذا قرآن څه وایي قرآن د قرآن نظریه وګورئ الم یرو انا خلقنا لهم مما عملت ایدینا اناما چې سرمایه په خپل ځای ده او محنت په خپل ځای دی الله تبارک وتعالی فرمایل که سرمایه ده او که محنت دی ما عارضی ملکیت تاسو ته درکړی دی پلار وفات شي شپېتاویا کاله مزی واخلي مارکیټ نه اره پیسو نه بیا پاتې شي بل ته عارضی ملکیت ته عارضی ملکیت بیا زوی ته پاتې شي او دک کرنګي کله زوی ته هم پاتې نه شي نو معلومه دا شو چې عارضی ملکیت ته نو که سرمایه اصل و نو انسان سره به د قبر ته وتلا اګه محنت اصل وینو بیا به انسان سره بس دل عارضی سيزونه ورکړې شي وی دي اوس دې دې دي عارضی سيزونو په استعمال کې دوکا کې نه را دي داري داسي سيداري داسي طریقې سره استعمال کی چې دنیا کې د ته راحت ملو شي او آخرت کې هم د ته راحت ملو شي که دنیا کې د ته راحت ملو شو او آخرت کې د راحت نه محروم شو نو دا نه سرمایه اصل شو او نه محنت او که دنیا کې د ته راحت ملو شو او آخرت کې هم راحت ملو شو نو سرمایه هم ښه ده او محنت هم ښه دی سرمایه هم فایده منده ده او محنت هم فایده مند دی د دې وجه نه فهم لها مالکون کې ملکیت عارضی ته اشاره ده لہذا د سرمایه نه به هم نه تاویږي ځکه سرمایه باندې انسان مړیږي نه د دې وجه نه تاسو ګورئ دنیا کې داسې ډېر خلک دي نن زه دعا کې ناست وم نو یو کس سرمایه دار سړی و نو هغه بل ته کیسه کوله وی یاره دوا راته کو درې یونټې مې برابر کړې که اپنا یاد وي وی څلورمه مې شروع کړې ده وی دا مې ارمان دی وی عمر دې هلکه سوره شو وی یاره تقریبا د شپېتو نه واړېدم
اسی سوچ پکار دے سرمائی نہ دے تابینگی نہ تابینگی بل سڑے بل کس وتو یا نظریہ خوا ما وتا وکی خودو لہذا دے یترو بان می نظر گردو میدا کی گتے فہم لہا مالکو اگوی ماں دولت گٹنے دے ما سرمائی پل دری اسی کڑی دا دوی سی خپل ذاتی ضروریاتو کے استعمالو او یو ہی سادہ دا خدای دا پارا استعمالو کنڈا یتیم مدرسہ جماعت او دارنگی نور مصارفو کی وی خپلا مدنی میں پدریوی صوبانے تقسیم کڑی دا اس دا سرمایہ دی دے کیوں کار کئی کبر کم لڑا او دا بلا سرمایہ بس دکی کی کارخانہ نمگڑی پاتی شیا سڑے تے نہ لڑی جی. لہذا فاملا عارضی ملکیت تے نو چی عارضی ملکیت تے نو عارضی ملکیت سر عارضی کارو کا ددی وجنا اباد سڑے محنت ہیا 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 پٹی کی مڑی جی جمعات ترانے شی محنت نو بنیادی شہدہ دے محنت دا سے ہوگا خواریوں ہوگا اب یا خدای لوں مخور کا دو اللہ تعالی دل لوں مخور کا نو چی دک کی محنت کی دبانی مرگ را گئے دا محنت تلڑ کبرتا لہذا اللہ تعالی فرمائے للم یرو انا خلقنا لہو مما عملت ایدینا نعما فهم لا مالکون اللہ فرمائے اللہ خلق بورینا انا خلقنا لہو چی من پیدا کرو دے خلقو دا پارا انعما ساروی مما عملت ایدینا مما عملت دہاگینا چی مما عملت ایدینا چی عمل ندے کرے پائے کہ زمون لا سنو اللہ وی دما پخبل قدرت سر پیدا کری دی پائے کہ زمون لا سنو عمل ندے کرے فہم لا مالکون اللہ وی ساروے دے و کار سدے دا خلق مالکان دے عارضی عارضی ملکیت عارضی دی تبیلے کی گی لہذا دا عرص دا اللہ تعالی ہو دا اللہ دی او دا عرص با اللہ تعالی تا پاتی کی گی انسان لے لگ و خور کرو او دے گوری چے دے سکئی وزن اللہ لا حالہم او اللہ وی دا ساروی میں دا تا کمزوری کری دی اوخ ما شم بوزی الان کی اوخ دے چے دا رسائی نوزی ابی کابوشی دے بیا کلی نشی کابو کولے دو حدیث کی راضی وہی دا قرآن ضرورت ان کے دے سینونا بنسبت اوخ تخپل رسونا دا قرآن چم بھی کابوشا دے اوتو دا دا کابو کولم گران کار دے دا دا سی پاسانا بانی نرا دی لہذا قرآن ضرورت ان کے دے سینونا دا برا خلقو دے سینونا اولو زی ابی ابرستو پانو نا ختم شی دا با قیامتی چھ پانے سپا شو بس دا با قیامتی لہذا قرآن مجید ضرورت ان کے دے سنونا بنسبت اوخ تخبل رسونا اس اوخ اللہ تعالیٰ تابع کرے دے معشوم لگے اوخ اوخ گوارا موزی اس دا چا منقاد او تابع دار کرو دا اللہ تعالیٰ اجکر